لویا خدایا دا زړګی مې دومره ډېر شوې چې د هر انسان د درد نه راچاپېر شوې د نفرت تخم مطرح شوې په دنیا کې محبت د هر زړګي نه رابرسېر شوې خواست کوم امتیاز شهزاد پښتانه د دې ملګري پام سره تعلق ساتي امتیاز شهزاد صاحب ته چې راشي خپل غزل نه مخکې یو څو شعر دي تا چې مې په زړه پورې نیولی زړه تا چې مې په زړه پورې نیولی زړه ما خو اوس په تا باندې بایللی زړه اوس به یې مرهم په نظر هم کوې اوس به یې مرهم په نظر هم کوې تا چې مې په یو نظر داغلی زړه مینې د جنون د حده تېر کړمه مینې د جنون د حده تېر کړمه ما درته په لاسو کې نیولی زړه مینې د جنون د حده تېر کړمه مینې د جنون د حده تېر کړمه ما درته په لاسو کې نیولی زړه دا لارې کوڅې راباندې ښه لګي دا لارې کوڅې راباندې ښه لګي هسې مې بس دلته لګېدلی زړه غم که دې زما د زړه نه نه وځي غم که دې زما د زړه نه نه وځي ما درته جانانه دې پخلی زړه هسی په شهزاد باندې نازونه وړم هسی په شهزاد باندې نازونه وړم ما ورله د مینې ډک ساتلی زړه غزل یې ډېرې نور د مازدیګر په پرېوتو شولو نور د مازدیګر په پرېوتو شولو بیا مې په اتن زړه په درځېدو شولو رانغله ګودر ته اوس په سر راشي رانغله ګودر ته اوس په سر راشي ستوری د ماښام په راختو شولو نن په دې رقیب داسې چل شوی دی نن په دې رقیب داسې چل شوی دی ستړی په دې لار پتلو راتلو شولو هله د ساقي په نظر راغلمه هله د ساقي په نظر راغلمه کله چې میفل په خورېدو شولو هله د ساقي په نظر راغلمه کله چې میفل په خورېدو شولو دا به وي جانانه د سپرلي نخې دا به وي جانانه د سپرلي نخې کله چې د زړه په الوتو شولو او مختله چې ستا اوس د راتلو انتظار نه کوي ستا اوس د راتلو انتظار نه کوي پوهه دې شهزاد اوس په وادو شولو.